د ایران او اسرائیل ترنګتیا د راپورونو لمخې تاوتریخوالی د تاوتریخوالی د کمیدو هلی شته. فلسطین جګړه او دمشق کې د ایران سفارت په نخښه کېدل د هغو پیښو په دوام و چې ایران او اسرائیل یې مخامخ جګړې ته اړستل. پوښتنې دا دي د اسرائیل او ایران کړکېچ پر کوم لوري روان ده او سیمې ته به یې اغېزې څه وي؟ سلام ستړی مشه، زه خرلا یادمه. د همدې ورته پوښتنو د تحلیل په هدف راسره د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی سید ذاکر شاه سادات راسره د سکایپ پر مل دی. ښاغلی سادات صاحب، ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړ. که پیله یو پوښتنې هم وکړمه، ظاهرا داسې ښکاري چې د اسرائیل او ایران ترمنځ وروستۍ ترنګلتیا کمه شوې، آیا رښتیا هم کیسه همداسې ده؟ سلام درناوی تاسو ته قدمان یاد صاحب، استاد د پروګرام محترم او تخنیکی همکارانو او لیدونکو ته ټوله کې اوس مهال چې وینو حالات همداسې څرګندېږي چې ګواکې دوی د یو څه آرامښت خواته تللي دي او غواړي سره چې د ډیپلوماسۍ له لارې دا پروګرامونه حل کاندي، او ځکه چې فکر کوم د اسرائیل ته هم میدان یو ډول شاته تش پاتې شو او امریکې هم تر خواست دا و چې باید بلکم عکس العمل ونه ښایي او د دې لامل نه شي چې دا سیمه په ټوله کې لویه جګړه باندې واوړي، او ځکه چې امریکې هم په خپله د یوې خوا د انتخاباتو په درشل کې دی، د بلې خوا نه نشي کولی په څو جبهو کې جګړه سنبال کړي. هلته د اوکراین مسله ده، دلته د دوی سره دا ښکیل شي، او د دې تر شا بیا مثلا د ایران په حمایت کې د روسانو مستقیم غږ پورته شو، چینایانو حاضر قیاس، نو دا ډېر امکان د دې و چې په نړیوال جګړه باندې بدله شي او په سیمه کې هم نورو ضعیفو هیوادونو خو مګر خپل حمایت رسما د ایران سره اعلان کړل، لکه یمن او ځینې نور هیوادونه هلته. نو په هغې لحاظ زه فکر کوم دوی په دې اوس مهال باوري شوي دي چې جګړه به د حل لاره نه وي، خو اسرائیل لا تر اوسه پورې هم خپل د ظلم او تعدي او وژلو نه په د غزې په ښار کې او نن حتی په رفی کې تقریبا 19 کسان شهیدان کړي وو دا نن. نو هغه د هغوی ستراتیژي هلته روانه ده، جګړه په هماغې مهال روانه ده، لکن د ایران سره مخامخ لا تر اوسه پورې داسې څه نه لیدل کېږي چې ګواکې دوی به داسې مخامخ ټکر ته ځان چمتو کړي یا بیا داسې کار وکړي. ښاغلی سادات صاحب، اسرائیل پر ایران د خپل برید رسمي تایید نه دی کړی، ستاسو لاندې دا په څه معنا ده؟ یعنې د دې ویره لا هم شته ده چې اسرائیل دې غچ واخلي؟ اسرائیل په اصل کې په مشوره بوخته وه او ډېره جدي مشورې باندې بوخته وه خپل ټولو نورو همکارو ملکونو سره، لکه انګریز، برېټانیا او فرانسا او امریکا، چې ځکه دوی مستقیما د دې حمایت کړی دی او اعلان یې کړی. نو د امریکې ورته مشوره دا نه وه، او په زمن کې برېټانیا هم فی الحال ورته دا مشوره نه ده ورکړې چې ګواکې د غچ اخستلو لپاره د فتن تصمیم ونیول شي، ځکه چې دوی چې کله دا اعلان وکړو نو هممهاله بیا د ایران د دفاع وزارت وزیر هم وویل چې نور به درته دوه دقیقې هم صبر ونکړو، ما لا تر اوسه یعنې داسې تاسو ته عکس العمل نه دی ښودلی چې تاسو پرې پوهېدلي اوسئ چې موږ کم ډول وسلې لرو، معنا دا چې ستاسې خاوره بیا په آسمان پورته کړو. نو دا داسې ښکاري چې ګواکې د روس د خوانه هم چې دوی ته د شاه د خوانه چې روسان ورته کم د حمایت غږ پورته کړی، او دوی په دې ډاډه شوي دي چې اوس کولی شي چې خپل هغه په اصطلاح پټ اټومي وسلو نه هم کار واخلي په اصطلاح، او نړۍ په دې باور ده چې ایران اوس خپل اټومي وسلو ته لاسرسی لري او هغه ته رسېدلی دی. نو د هغې لحاظه امکان د دې ډېر زیات و چې ډېر یو لوی خطر په سیمه کې راپېښ شي، او حتی د دې امکان و چې د دې ټکر نه څو هیوادونو ته مستقیما ضرر ورسیږي او د نابودۍ په سرحداتو کې. او ښاغلی سادات صاحب، پر دمشق په دمشق کې د ایران پر سفارت برید وروسته یو ډول د غچ اخیستنې لړۍ پیل شوه، فکر کوي چې د کړکېچ د زیاتوالي نښې لا هم شته دی؟ هغه سې نښې چې ښایي دغه دواړه هیوادونه په احتمالي شکل یوې پراخې جګړې ته دننه کړي؟ تر هغه پورې چې اسرائیل خپل د تیریو نه د فلسطین مظلوم ولس باندې او د فلسطین هیواد د نه رسمیت پیژندلو په لاره کې سرتنبګي کوي او
امریکای حمایت کوي، هر آن د دې امکانات شته چې جګړه پراخه شي، جګړه اوږده شي، غچ اخیستل وشي، مختلف لارونه به غچ اخیستنې وشي. خو نړۍ هم ټول په دې باوري دي او نړیوال سازمان کې هم دا پریکړه تقریبا د 12 هیوادونو په ملاتړ وشو چې فلسطین یوازې داسې یو ملک باید وپیژندل شي چې خپل ټول واک او اختیار په خپله ولري، یعنی رسمي او هیواد پیس. لیکن هم اسرائیل مخالفت وکړو، هم امریکې ویټو کړه د اسرائیل دپاره. نو تر هغې پورې چې دغه لانجه روانه وي، هر آن د نورو جګړو او د نورو غچ اخیستنو امکانات لی شي. ښاغلی سعادت صاحب، د ایران لبرید وروسته اسرائیل په عراق او لبنان او ځینو نورو هیوادونو کې لکه سوریه هلته بریدونه کړي دي. داسې ویل کېږي چې هلته د ایران پلوه ملیشې په نښه کړي دي. فکر کوي چې فضا داسې یو لور ته مایله شوې ده چې دواړه هیوادونه دي له خپل قلمرو نه بهر د یو بل ګټې وځپي. آیا اقسام داسې ده اوس؟ تقریبا همداسې یو حالت تر اوسه پورې ښکاري او داسې هم شوي دي چې په نورو هیوادونو کې دوی د یو د بل په اصطلاح هغه ځایونه په نښه کړي دي. او ایران هم خپل چمتووالی په دې ښودلی، ویلي دي چې د په هر هیواد کې او د هر هیواده چې د ده په اصطلاح په خلاف حرکت وشي، دی به د هغه هیواد او هغه ځای به په نښه کړي. نو معنا ده چې هغوی هم بې تفاوته نه دي، او خامخا که چیرې داسې حرکتونه مسلسل تکرارېږي، دا سیمې هیوادونه پکې خکل کولای شي او ډېر غټ ناورین به په دې وخت کې رامنځته کړي. ښه، او ښاغلی سعادت صاحب، تاسو امریکا ته اشاره درلودله. فکر کوئ سیمه په ځانګړي ډول ځواکمن هیوادونه د څه په لټه کې دي؟ په حقیقت کې که دا ځواکمن هیوادونه یعنی سولې ته متعهد وي او دې ته ژمن وي چې ګواکې دوی جګړه نه غواړي په سیمه کې، د حل لارې د خبرو اترو لاره ده، د جرګو لاره ده، او د میز په سر خبرې چې دا ډېر قاطع او زر کولای شي سره د نړیوال سازمان په مرسته ترسره کړي او دا جګړه دلته ختمه کړي. لیکن تر شا یې سړی ویني، داسې ښکاري چې دا جګړه مار هیوادونه او هغه چې د وسلو د تولید فابریکات لري، نو خپل د اهدافو دپاره نور پلانونه لري د سیمې هیوادو دپاره. نو د خاص ځانګړی امید پکې نه لیدل کېږي چې دوی به دې ته متحد پاتې شي، اژمن پاتې شي چې دې سیمه کې سوله ابدي راشي. او ښاغلی سعادت صاحب، د اسرائیل او د ایران له کړکېچ وروسته روسیه له ایران ملاتړ وکړ، امریکا خو له وړاندې د اسرائیل تر شا ولاړه وه. فکر کوي چې د درېمې نړیوالې جګړې لپاره څومره هغه میکانیزم له وړاندې ترتیب ده، یا هم احتمال څومره لوی ده؟ له بده مرغه که حالات همداسې چې اوس روان دي پر مخ لاړ شي، لری به نه وي چې داسې یو ناورین به رامنځته شي چې حتی د ځمکې شتون تر سوال لاندې به لاړ شي. دا بیا داسې عادي جګړه نه وي. درېمه جګړه نو ټول د ټکنالوژۍ جګړه ده، او دا د ځمکې جګړه، د ځمکې لاله، دا د قمر جګړې دي، او ټول اټومي وسلو باندې سمبال دي. یا کم اټوم چې دا هیوادونه زبرځواکي لري چې هر لوري نه استفاده په وشي، یعنی تاسو بیا ډېر د کم چانس وینئ چې دا ځمکه شتون ولري او دا نفوذ په اصطلاح بقا عمومي. نو خدای دې نه کړي چې داسې یو ستر بشري ناورین او جنایت دپاره یو خوا هم زړه ښه کړي. خو له بده مرغه د ټول بشریت ژوندانه د دوی د خوانه ګواښل کېږي، او د دوی خپل د ګټو دپاره پر هیڅ شي هم دریغ نه دي کړي او نه کوي. په ځانګړې توګه امریکا، اسرائیل، برېټانیا، دغه به هیوادونه په مختلفو هیوادونو کې تاسو د دې شاهد یاستئ چې دوی خپل د ګټو لپاره مختلفې پلمې جوړ کړې، مختلف یرغلونه یې وکړه، د افغانستان په شمول، عراق، لیبیا، سوریه، سودان په دوه برخو وویشله. یعنی دا موږ تاسو د دې شاهدان یو په تېر څو لسیزو کې. نو خدای دې نه کوي چې داسې یو څه پېښ شي، خو دوی خپل د ګټو لپاره تر ډېره بریده تلی شي. ښه، او ښاغلی سعادت صاحب، که د ایران او د اسرائیل د کشمکش سره مل
د خپل هیواد په تړاو هم یو څه خبرې ولرو. اسلامي امارت له ایران ملاتړ ښودلی ده، نو فکر کوي چې دا څومره هغه د ملي ګټو او له ارزښتونو سره یو برابر دریز ده؟ زه فکر نه کوم چې دوی حمایت کړی وي، بلکې داسې افاده وکړه چې ګواکې ایران برحقه ده چې خپل د حق لپاره دفاعي حمله کړې ده، او دا د هر حق ویونکي انسان خصلت باید وي. افغانستان ته په هیڅ داسې حالت کې په کار نه ده چې د بل چا د ګټو دپاره افغانان یا د افغانستان ملي ګټې قرباني کړي. د افغانستان ملي ګټې د تر هر څه بعد هر ملي افغان ته ارزښت ولري، او وړتیا او لومړیتوب یې هم دا ده چې موږ د افغانستان په اصطلاح بې طرفي وساتو. افغانستان د دې جوګه نه ده لا تر اوسه پورې چې حداقل امریکایي ډرون کنټرول کړي، چې دا ټوله ورځ په مختلفو ولایتونو کې د قندار او کابل په شمول ګزمې کوي. نو د داسې یو شي دپاره نږدې کېدل د افغانستان په خیر او ګټه نه ده، او هیڅ ډول جګړه باید افغانستان ته را نه وستل شي په هیڅ پلمه باندې. د کوشش باید وشي چې ناپېلتوب بې طرفي د افغانستان وساتل شي، او زموږ دپاره هم هیچ ازام په خطرې کې تر اوسه نه دی اچولی، نه ایران نه پاکستان په ګاونډ کې نه بل هیواد. بناً موږ باید د تاریخ نه زده کړه وکړو، تیرې ترخې تجربې تکرار نه کړو، او افغانستان ناپېلتوب باندې کار وکړو، کوشش وکړو چې خپل ولس رضایت ترلاسه کړو، تر ټولو دمخه مشروعیتونو ته اولویت ورکړو، د ولس مشروع حقونو ته اولویت ورکړو. په دننه هیواد کې دا واټن چې موجود دی د دولت او د ولس ترمنځ، دا د منځه یوسو، د افغانستان اساسي قانون باندې کار وکړو. د افغانستان نیمایي بشپړ نفوذ مو چې د تعلیم او کار نه لاس نیول، زموږ د خویندو لورو هغوی ته دا زمینه برابره کړو چې دا نفرتونه ختم شي او د افغانستان ملي ګټو ته ژمن پاتې شو. ښاغلی ساده صاحب، ډېره مننه. او که په دوه وروستیو پوښتنو کې هم پاتې شو، د ایران او د اسرائیل کړکېچ، او په ورته وخت کې د روسیې د اوکراین جګړه، تر ډېر حده پورې ځینې هیوادونه نیوکه کوي چې ملګرو ملتونو خپل رول له لاسه ورکړی، هغه رول چې زبرځواکه باید پر کمزورو هیوادونو له حملې را وګرځوي. تاسو فکر کوئ چې رښتیا هم ملګرو ملتونو هغه خپل اغیزمن رول چې باید د جګړو مخنیوي وکړي اوس له لاسه ورکړی کابو؟ له بده مرغه چې دا اوسنۍ هم نه ده، دا د ډېره ځنډه په اصطلاح زه د دې شاهد یم چې خپله څو ځله په مختلفو وختونو کې د افغانستان د ملي ګټو د لابي لپاره تللی یم. هلته مې په اسمبلۍ کې خبرې لرلې. دوی مختلف ډېر برجسته غړي چې سړي سره په پټه سر خوري او د زړه سوان خبرې را سره کوي، نو خپل ناتوانیګانې هلته څرګندوي چې دوی داسې واک ګواکې نه لري. واک د همدغې 15 زبر ځواکو دی چې هلته دوی ته فنډ ورکوي، او هر څنګه چې دا غوی ګټي جاب کوي، نو نړیوال سازمان دا غوی د ګټو لپاره تر اوسه پورې ژمن پاتې دی، او کوښښونه په دې روان وي چې په مختلفو پلمو دا غوی ګټي خوندي وساتي، نه دا چې واقعا د بشر د حقوقو او د بشر د نجات په خاطر کوم قاطعانه پرېکړې کړې وي او کی کنه. خو تاسو شاهدان وي چې دوی په اول سر کې کولای شو چې د اسرائیل د دې جنایت مخنیوي کړی، چې مخکې دې چې دا 4 زره بی وزلی بی گنا فلسطینیان شهیدان کرده، او غزه خار لکه یو پارک هوار شو. نو دی خپل واقعا واک للاس نه یوازې چې ورکړی، بلکې د زبرځواکو په ډول باندې مست. او ښاغلی ساده صاحب، ډېره مننه. او که یو وروستۍ پوښتنه وپوښتم، فکر کوي چې د ایران او د اسرائیل کشمکش به پر افغانانو څه اغېز ولري؟ په ځانګړي ډول باندې ډېری افغانان په ایران کې کډوال دي، هلته میشت دي، او د ژوند شپې ورځې سبا کوي. فکر کوي چې د دوی پر ژوند به څومره اغېز وکړي؟ پرته له شکه چې بی اثر نه شي پاتې کېدلی. هلته هم دا مظلوم افغانان چې پناه اخیستې دي، د خپل د وطن د وسنی ستونزو نه کوشش کړی چې بهر شي، او یو څه خپل د اولادونو لپاره یا د تعلیم او یا د کار شرایط برابر کاندي، هغوی باندې به هم اثر لري، او په غیر مستقیمه توګه په خپله دننه افغانستان کې به هم اثر لري. ځکه د افغانستان یو د مهمو لارو نه د چابهار لاره ده چې افغانستان را پرې وکړي، د هغې لارې نه کېږي، دا به اغېزمن شي. نو بلانه دا ټول اثرات شته دي، او د دې باید مخکې نه پیشبینیګان ورته وي، او الټرناتیو لارو باندې باید فکر وشي چې خدای مکه که داسې یو حالت را پېښېږي، نو
څه کول په کار دي. نو دا شیان شته دي او خدای دې داسې نه پیښوي چې دومره خبره لویه شي چې ګواکې افغانستان هم پکې اغېزمن شي، او هلته هغه مظلوم افغانان چې په مهاجرت کې دي هغوی دې ته اړ شي چې د ایران نه کومې خواته منډه وکړي. ښاغلی ساده صاحب ډېر مننه کورم آباد چې په خورا لنډ او قید وخت کې مو زموږ سره ملتیا وکړه. ډېر مننه لیدونکو، له تاسو څخه هم نړۍ مننه. د اسرائیل او ایران د کړکېچ په تړه باندې مو بحث درلودل. په بحث کې راسره د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی سید ذاکر شاه سادات راسره ملګری و. تر بلې دې خپرونې چې بیا زه خیرالله ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم. تاسو په لوبه بخښونکي خدای سپارم. الله مومل ښه چاري.